اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې ټول به سر روغ جوړ او صحتمند وي. یو ځل بیا شپږم نمبر درس ته راځو د HTML او په HTML کې نن کار مونږ کوو په ټیبل کې چې څنګه یو ټیبل جوړولی شو، څنګه بارډر جوړولی شو، څنګه بارډر له سایز ورکو. نو کولی شو چې نن د HTML شپږم نمبر درس کې ټیبل کریټ کو او ټیبل باندې کار وکړو. نو زما نوټ پیډ ته نوټ پیډ کې زه دلته غواړم چې ټیبل جوړ کړم. TABLE صحیح شو. دلته بارډر څومره بارډر سایز تاسو ورکوئ نو ورکولی شئ. دلته ورکوم څومره، زه بارډر لا ورکوم څومره 9. صحیح شو، 9 دومره سایز ورکوم. از تاسو پورې مربوط دی چې څومره سایز تاسو ورکوئ. صحیح شو. ورځم دلته لیکم چې TR او بیا څه کومه PTH دلته کومه نیم. صحیح شو. او نیم کې بل ورکومه څه په دې بټن یعنی دې ټیبل کې زه نو بیا واپس دلته لیکم TH سره دا کلوز کوم بندوم TH. صحیح ده. دلته نه بعد چې دی بیا غواړم چې نیم کوم کریټ کو. نور څه کول غواړو ورکوم چې نور سبجیکټ هم پکې ورکوم چې یو څو سبجیکټ پکې ورکوم د ټیبل کې. یعنی اولنې لږ سخت وي اول لیکل، نو بیا نور آسان دی. بیا صرف کافي تاسو اخلئ. دلته کافي ما اخیستله، دلته پیسټ کوئ. یو د دې 2 د دې 3 د دې 4 د دې 15. صحیح شو. 15 مونږ خانې ورته وایي، خو هر څه ورته وایي. نو کولی شو دغه 15 خانې مونږ جوړو. او اولنی کې لیکم څه شی انګلیش سبجیکټ. صحیح شو. دویم کې ورکوم کمپیوټر سبجیکټ کمپیوټر. دریم کې ورکوم هیستوري. او په څلورم نمبر کې اوس ورکوم څه میتھس. او په دې پنځم نمبر کې ورکوم انټروډکشن ټو کمپیوټر یا انټروډکشن ټو پروګرامینګ به ورکوم. صحیح شو. پروګرامینګ. صحیح شو. نو اخره کې به بیا څه سره دا بند کړئ په TR سره. TR سره اوس ګورم چې دغه مونږ سره کریټ شو او که نه ټیبل. زما ټیبل ته اوس ګورم ټیبل. دا مونږ سره څه شي شو ټیبل. تاسو وګورئ دا بارډر یې ډېر زیات غټ دی. نو غواړم چې دا بارډر یې لږ وړوکی کړم. ورکوم 2. نو اوس دلته مې سیو کو، دلته وګورئ 2 مې کم مې کوله. بیا راځم دلته غواړم چې اوس نیمز پکې منشن کړم، دلته نومونه درکړم او دلته مارکس او نمبر یې ورته ورکړم. صحیح شو. نو اولنې دلته یو ځل بیا ځم او په دې ځای کې کیسې شي اخلم یو ځل بیا TR او دلته لیکم TD او دلته نوم ورکوم درویش او ورکوم چې TD باندې کلوز کوم بندوم. صحیح. بیا دې ځای کې ورکوم یو بل TD او دلته ورکوم څو 100 نمبر ورکوم خپل ځان ته. په څه شي کې په انګلیش کې غواړم چې 100 نمبر یې ځان ته ورکړم پکې. دلته بیا ورکوم TD سره کلوز کوم. همداسې په کمپیوټر کې ټولو کې ته مارکس ورکولی شي. دا مې کاپي کو او دلته ورکوم پیسټ او څومره 15 سبجیکټ دي 15 مې ورکړم. یو ځل بیا داسې کار کوو چې نور کسان هم پکې غواړم چې نور هم پکې منشن کړم، نور کسان هم پکې راکړم. دلته څه به وکړو TR سره به دا کلوز کړم. بل به ولم شي TR او دلته به سیکنډ پیسټ کړم.
ټول څه چې کوم کافي کومه دلته مې ورکوم کلوز به کوم ټي آر سره ټي آر بیا به واخلم کافي به واخلم کافي مې چې واخیستله دلته یو بله م ورکوم دلته بله م ورکوم اولنی لږ لیکل سخت یو سخت خو نه وي خو بیا هم لیکل خلکو ته لږ مشکل وي نور څه پکې سخت نه دي بیا دلته کولی شي چې نوم ورته چینج کړي دلته زه ورکوم سلمان ورکوم سلمان دې بل ته ورکوم کامران بل ته ورکوم اسد صحیح شو او د بل ته ورکوم خان نمبر یې هم تاسو خپله خوښه ورکولی شئ دې ته دومره ورکومه دې ته ورکومه دومره دې ته ورکومه دومره دې ته ورکومه ستاسو په خپله خوښه نمبر یې هم ورکولی شئ څومره مارکس ورکوئ صحیح شو بس ټولو ته نشم ورکولی خو ستاسو د صرف د زده کړې دپاره دلته یو څو ته ورکومه چې پوه شئ په تاسو دې ته ورکومه 10 او دې ته ورکومه 40 ته ورکومه 50 بس دی دا څه کومه سیو کوم اوس راځم دلته څه شي ټیبل صحیح شو دغه موږ سره نیم شو درویش شو سلمان شو کامران شو اسد شو او خان شو دا انګلیش کې دا صرف مارکس دی دا کمپیوټر کې مارکس دی هیستوري کې دی دا میتھس کې دی او دا چې انټروډکشن ټو پروګرامینګ دی بیا راځم غواړم چې دا لکه سنټر ته راوړم نو سنټر ته غواړئ چې سنټر ته راوړئ نو کولی شئ سنټر ته هم راوړئ سنټر ته څنګه راوړئ دلته راځم دې ځای کې ورکوم ورته دې ځای کې CENTER سنټر او په اخر کې مو ته ورکوم چې سنټر کلوز کوم سنټر دا خو موږ سره څه شی شو HTML کې ټیبل کریټ کولو طریقه شو چې څنګه موږ کولی شو چې یو ټیبل کریټ کړو په HTML کې دا صرف د HTML کې د ټیبل د کریټ کېدلو طریقه کار شو کولی شئ چې تاسو خپله په کار وکئ او خپله هم یو ټیبل کریټ کئ په هغه کې په HTML کې وغواړئ چې دغلته خپله یو نوم ورته ورکئ یو بل دې ټیبل ته نو کولی شئ دغه ځای کې نیم هم ورکولی شئ دې ځای کې زه ورکوم څه شي هیډینګ 1 صحیح شو او د هیډینګ 1 کې زه ورکوم کابل یونیورسټي صحیح شو صرف ستاسو ته پوهېدو دپاره مې دغه ورکوم نو کابل یونیورسټي په چې ورکو پکې او دغه بیرته څه کوي هیډینګ 1 سره کلوز کوي سیو یې کوي صحیح شو کابل یونیورسټي نو امید لرم چې د په ټیبل باندې به پوه شوي وي انشاءالله په نیکسټ درس کې به په راتلونکي درس کې به بیا نور هم کار کوو په HTML کې یو ځل په خپله هم تاسو کار وکئ کو څه مشکل لرئ نو زما د یوټیوب چینل کومنټ کې تاسو کولی شئ چې ما ته ولیکئ چې څه مشکل هم پکې لرو نو ما ته لیکلی شئ انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته بیا کوم مشکل تاسو لرئ هغه به ته زه حل کوم اوس هم په خدای سپارم انشاءالله په اوومه ویډیو کې به نور هم په ډیټیل سره په HTML کې کار کوم خدای پامان